پیغمبر علیہ السلام چې مکه مکرمه فتح کړه او سره د صحابه کرامو مکی مکرمې ته داخل شو نو لومبنی طواف په اوخه باندې کړی دی. په اوخه طواف ولی کو ګڼه ډیره وه. د مکی مشرکان موجود دي، صحابه کرام موجود دي، چې خلکو تخکاری چې امام الانبیاء سید الانبیاء حضور اقدس صلی الله علیه وسلم د بیت الله شریف طواف کوي او دا لومبنی طواف ته مکه مکرمه فتح شو. او درې سوه شپېته بوتان د بیت الله شریف نه ګیر چاپیره پراته دي. یو یو بوت ته اشاره کوي، جا الحق و زهق الباطل ان الباطل کان زهوقا، او بوت را غورځیږي او ماتیږي. طواف هم پوره شو او درې سوه شپېته بوتان ختم شو. پیغمبر علیه السلام چې د اوښې نه راکوز شو، علي رضی الله عنه ته وفرمیل د بیت الله شریف د چت ته وخیجه. د مشرکانو د بار نه یو بوت راوړی او ډیر غټ بوت و، د لرې لرې نه به ښکارېده، او دا غنم هو بل، او دای بیت الله شریف دیوالونو سره په سیخانو باندې تړلی وو. وې بر اوخیجا دا سیخان کو لوکا او دا بوت رو غورځو ماته ک. علی رضی الله عنه چې وخته غ سیخان کو لو کړل او دا د ټولو بوتانو کې غټ بوتو، د مشرکانو به د جنگ په میدان کې دی بوت ته چغې والی. خلک د زنده‌باد آواز کوي، د مشرکانو د جنگ په میدان کې ناره دا وه، اولو بل اولو بل اولو بل، دا د هغوی ناره وه. دا به دې بت ته چغې والی او غټ بوتو د لرې لرې نه به ښکارېده. علي رضی الله عنه هغه بت ته لاس واچول او دیکې ورکوي، خو په یو دیکه خو را پرېوتن غټ بوت دی، یو دیکه دویمه دیکه بار بار دیکې، او هغه بوت یې روغورځو ماتې کو دړې وړې لاړ. پیغمبر علیه السلام د بیت الله شریف دروازه کولاو کړه او چې بیت الله شریف ته ورننوته، نو چې وی کتل دوه غټ بوتان نور دی مشرکانو جوړ کړی دي، یو د ابراهیم علیه السلام په نوم، بل د اسماعیل علیه السلام په نوم، او داسې کسوړی ورته ځوړندې کړي په هغې کې ورته غشي اچولي او په هغه شو باندې عجیبه عجیبه لیکلو. بار په دې مطاف کې به مشرکانو جواری کوله، په بیت الله شریف کې به دننه نجومي ناستو پالونه به کتل. مثلا یو سړی به شام تتره تجارت دپاره اب حرم شریف ته لاړی او بیت الله شریف ته بننه وته، نجومي له به پیسې ورکړي، ما د پاره پالو ګوره چې شام ته تلو کې خیر دی که نه تلو کې خیر دی، دا رشته کوم دا رشته وکم که دا رشته نه کوم، دې سړی سره شریک کاروبار شروع کوم دا شروع کوم خیر دی پکې که نه شروع کوم. نو هغه باغه کسوړی دا سیوړه کوله او دا هغې نه بې غشي روچت که درې قسمه غشي به دې کسوړی کې پراته وو. بعضې غشي دو چې په هغې باندې ډولیکل نو، په بعضو غشو باندې بې لیکلي وو افعل دا کار وکړه، په بعضو بې لیکلي وو لا تفعل دا کار مه کوه. نو چې غشي به روچت شو به خالي وو، یوره که پته ونه لګېده بیا یې درله ګورم، او چې کوم غشي بې روچت کو په یې بې لیکلي وو افعل و عزت شان ته ځان رسوه، ستا تجارت کې خیر دی، دا رشته وکړه دا کاروبار وکړه، لا تفعل نو هلکه دا کاروبار مه کوه، دا تجارت مه کوه، دا رشته مه کوه، او دې سفر باندې مه ځه. پیغمبر علیہ السلام چې ورننوته او دې مشرکانو به خلکو له دا تاثر ورکونه، اعوذ بالله من ذلک، چې په دې بیت الله شریف کې به دننه ابراهیم علیہ السلام او اسماعیل علیہ السلام خلکو له پالونه قتل. پیغمبر علیہ السلام چې بیت الله شریف ته ورننوته، غشي مات کړل، بارې را گزار کړل، او بې د هغې نه پسه بوتان یې مات کړل، او بے صحابہ کرامو بیت اللہ شریف جارو کا صفائی کا، او بے پیغمبر علیہ السلام فرمیل دے زمزم اوبر اوڑی، نو دے زمزم پہ اوبو بانی بیت اللہ شریف لے غسل ورکا.